دا یورو سوال کړی دی چې خزر خاون چې پلار رواني نیوب بل لاس ورکول شو کنه. الجواب زرت الدوامه چې خزر خاون پلار رواني هغه سکول پکاري چې دوی په عزت منه کاری. دا جواب دی نو سړی به چیرې لاس نیو باره کې څه وایي چې ښځې له خاوند لاس نیولی یا خاوند د ښځې لاس نیولی. اصل خو داری چې په دې کې څه حرج نشتی. اصل دا دی په دې کې څه ګناه خو نشتی ښځې له خاوند لاس نیسي یا خاوند د ښځې لاس نیسي په دې کې هېڅ ګناه نشتی. بلکې کله ناکله به مصلحت په دې کې لکه ګڼه ده ګاډي دي خلک ډېر دي او سړی د خپلې ښځې لاس نیولی دا خو هېڅ خبره نه ده. خو مسلمان له پکار دي چې هغه کوم ځای کې چې دی اوسیږي د هغه ځای د عرفو او د عاداتون خیال وساتي. لکه اوس په بعضو ځایونو کې ټولو ځایونو کې نه په بعضو ځایونو کې چې ښځه خاون یو بل لاس ورکړي دا خلک یو بده نښه ګڼي. ویده د هغه خلکو کار دی د یارانې چې کوي د یارانې مرانې چې کوي دوی هم په دې پارکونو مارکونو کې بازارونو کې دغه شان ګرځي. اوس که ته چېرته داسې علاقه کې نو چې څوک ته باندې دا ګمان ونه کړي د خپل عزت د ساتلو دپاره بیا یې مه کوه. پوه شو زما په خبره؟ ښه اوس داسې ځیګې ته اوسیږي چې هلته داسې حرج نه دي. خلک یې بد نه ګڼي خلک دې ته څه په داسې نظر نه ګوري چې دا بد کار دی. هېڅ خبره نه ده خو عرف او عاداتو ته کتب پکار دي. لکه اوس زمونږ پښتانه خیر اوس خو پښتانه هم هغه شان نه دي څنګه چې مخکې وو. خو پښتنو په عرف کې دا کار یعنی هغوی ته ښه نه ښکاري که نه ښه ورته ښکاري. موږ ګورې دا نه وایو چې حرام دي. ګورې داسې نه څوک زما د جواب نه دا فایده وایي چې حرام دی جهنم ته ځي ګناه. ما ګوره ولیکو چې اصل دا دی چې دا کار روا دی ګناه پکې نشته. خو صرف دومره وایم چې څوک د باندې بدګمانه نه شي او څوک د باندې غلط نوم کې نه دي نو دغه علاقې د عاداتو او د عرف خیال ساته. زمونږ خصوصا چې کوم هغه پښتانه دي چې هغه په کیلو کې دي یا اوس هم د هغوی هغه عادات او تقالید هغه شان سخت دي نو په داسې علاقو کې چې څوک ښځې له لاس ورکړي نو هغه ته خلک په ډېر دغه نظر ګوري په بد نظر چې دا ولې د دې له لاس ورکړو دا یو دا به چېرته د څوک راوستي ولیاذ بالله یا داسې نورې خبرې شروع کړي که نو په دې ځای کې به احتیاط پکار دی. او چې کله دا پته وي چې عام دلته څوک دې ته بد نه ګوري او دکه د خلکو عادت او طریقه ده چې په لارو بازار کې روان نو بیا هېڅ خبر نه. خو دا بعضې ښځه خاون هم په دې بازار کې یو بل ته سم خواږې شي دغه ځای کې به یو بل له لاس ورکړي یو بل نه به سم جوخته وشي ته به جدي کور کې یو ځای نه وي. حالاتو ته کته پکاري موقع ته کته پکاري خلکو ته کته پکاري. مسلمان ګوره درونی هر کاری درونی مسلمان درونی او هر کاری صحیح درونی. ځکه موږ د ادب ته اوسه ډېر زیات بیانو وخت په وخت په هر درس کې چې دا ادب سړی په ځان کې راولي نو هغه درونی انسان ته جوړ شي یو درونی انسان ته جوړ شي یو ښایسته انسان ته جوړ شي. بلله دا شرعي ادب په موږ کې ټود راولي. په دې باندې به اکتفا وکړو او سوالونه بیا هم ډېر پاتې شو خو ختم شو. انشاءالله پر روان نشست کې به دغه سوالونه جوابات کړو. الله سبحانه وتعالی دې موږ په دین باندې پوه کړي. الله سبحانه وتعالی زمونږ د زنانو حفاظت وکړي زمونږ د میندو خویندو د هغوی د حیا د هغوی د عزت الله حفاظت وکړي او الله دې هغوی له توفیق ورکړي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو د صحابه کرامو د بیبیانو په نقشه قدم روان شي.